مشران دي کشران دي زمونږ زوی دي ټول ته السلام علیکم. بل دویمه خبره دا ده چې مونږ حقیقت ته چې ډېر لیټ راغلو انتظار به مو کړی وي خو د هغې د ماشوم نه زه بخښنه غواړم. مونږ ته چې څنګه انفارمیشن میلاو نو هغه بل شان و. تا چې کوم ټایم یاد کړی نو هغه ستا غلطي شوې ګوره هغه زمونږ نه ده شوې خو بخښنه به زه غواړم او غلطي به په ځان راوړم. ډېره مننه مو کومه. الان کې په دې باندې د شهداو پروګرام دی د شهداو پروګرام دی. دو شعرونه درته ویم د هغې نه بعد بر سره بیا خپل نور شعرونه شریکومه چې زما د پښتون قام پیغلې ځوانان سرونه ښکته نه وړي د پښتون قام پیغلې ځوانان سرونه ښکته نه وړي زما پولیس زما پوجیان سرونه ښکته نه وړي ظلم پې کېږي خو جانډه د پاکستان چوتوي په کشمیر کې کشمیریان سرونه ښکته نه وړي ظلم پې کېږي خو جانډه د پاکستان چوتوي په کشمیر کې کشمیریان سرونه ښکته نه وړي. څلور پنځه را سره جوړ شئ ځئ چې ځو مړه څلور پنځه را سره جوړ شئ ځئ چې ځو مړه زما خواږه یاران سرونه ښکته نه وړي. او د امن خلک یو که ظلم په کشمیر کې کېږي مودي ته وایه ټمبم مونږ له بچي نه راوړي د امن خلک یو که ظلم په کشمیر کې کېږي مودي ته وایه ټمبم مونږ له بچي نه راوړي. دا په هغوی ظلم تشدد زمونږ زړه وران کړی زمونږ په زړه کې زمونږ غم مونږ له بچي نه راوړي. د وطن یو نظم درته ویم د هغې نه مخکې یو غزل دی توجه ورته غواړم چې مړه دي په دې خاوره شهادت ته پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت ته پښتنو دی مړه دي په دې خاوره شهادت ته پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت ته پښتنو دی. ډېر غټ غټ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت ته پښتنو دی ډېر غټ غټ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت ته پښتنو دی. دا نه وایي چې وخوره دغه ست ته پښتون نه دی راځه چې وخورو ګرانه دغه ست ته پښتنو دی. سینه غلبیل شي مخړیل ورپکې نشته دا پال د پښتنو دی دغه پت د پښتنو دی. د خور په سر څادر د مور برقه خو ضروري ده غیرت د پښتنو دی دا عزت د پښتنو دی. پښتون یمه ضمیره پښتانه خو ځکه ستا یم پښتون یمه جمعه کړی صفت د پښتنو دی. د وطن یو نظم دی لږه توجه ورته غواړم چې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که پتا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که پتا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطنه یا زما زړه وطن هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه د دې جنډې مانه دې څه د زه یې منم که نه قسم په خدای ما پرې راوړی د ایمان وطنه یې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم وم زه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم وم زه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه یې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه که ستا خلاف و په تا پسې ټوپک اوچت کو خدای راستي چې ډز به کوم په بابا جان وطنه که ستا خلاف و په تا پسې ټوپک اوچت کو خدای راستي چې ډز به کوم په بابا جان وطنه یې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه ډېره مشکله ده که بل څوک پې جنډه ولګوي په هر یو ګوټ کې دې پراته دي خپل غازیان وطنه ډېره مشکله ده که بل څوک پرې جنډه ولګوي په هر یو ګوټ کې دې پراته دي خپل غازیان وطنه یې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه زه په تا ویاړم زه په تا باندې سم فخر کوم و د ضمیر وطنه و د ضمیر خان وطنه یې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه چې د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کی دشمني څه د خو ټول کور له زندګي تباه کی د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کی دشمني څه د خو ټول کور له زندګي تباه کی خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لر که په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کی خدایا
دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کي په ماشوموالي ریشتې مه کوئ خدای ته ګوره ایرونه د ګل په شانتې خور له زندګي تباه کي په ماشوموالي ریشتې مه کوئ خدای ته ګوره ایرونه د ګل په شانتې خور له زندګي تباه کي دا بازې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم دی پلار او مور له زندګي تباه کي دا بازې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم دی پلار او مور له زندګي تباه کي اول تبلیغ ورته پکار دی که یې ونه مني پس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې اول تبلیغ ورته پکار دی که یې ونه مني پس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې چې خودکشي خدای حرامه کړه نو وظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځې چې خودکشي خدای حرامه کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځې چې د جهاده خلاف نه یم خو یا امیر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې زه د جهاد خلاف نه یم خو یا امیر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې او شعر دی پکې چې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې دا قرآن نه دی ویلی دا چرته شیطان ویلی چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې او مړه ښکاره پته یې دا د دلته راشه که نه په پېښور کې زمیر خان وجنه جنت ته به ځې چې د یارانې دور دوران کې خو د ښه خوښه وه هغه تور سرې دی د کور شو اوس نه ده خوښه د یارانې دور دوران کې خو د ښه خوښه وه هغه تور سرې دی د کور شو اوس نه ده خوښه او تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوه اوس نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا به څه ویل حاجي صاحب اوس چې د انګور شو اوس نه ده خوښه چې د په ځوانۍ کې څوک مستي ونه کړي سر دې وخوري چې په ځوانۍ کې څوک مستي ونه کړي سر دې وخوري د پلار په مال چې څوک خاني ونه کړي سر دې وخوري فیسبوکي دور دی فیسبوکی دور دی سړیه په قلاره کېنه چې په ټیک ټاک کې څوک یاري ونه کړي سر دې وخوري فیسبوکی دور دی سړیه په قلاره کېنه چې په ټیک ټاک کې څوک یاري ونه کړي سر دې وخوري او چې ښکلي بیماني ونه کړي سر دې وخوري چې ښکلي بیماني ونه کړي سر دې وخوري او چې شاعران ایمانداري ونه کړي سر دې وخوري دوه درې شعرونه نور هم چې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی دا د خان لور د دا جنۍ زمانه پاتې واله پوره 50 تولې کالي یې پکې شرط ایښی دی دا د خان لور د دا جنۍ زمانه پاتې واله پوره 50 تولې کالي یې پکې شرط ایښی دی زه خو د مینې په معنه تر اوسه پوهه نه شوم مینه کوي خو دښمني یې پکې شرط ایښی دی رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شو که نه زه خو شاعر یم شاعري یې پکې شرط ایښی دی اوس خو به ځمه مجبوري شوه خامخا به یې کومه یار د سعودي مسافري یې پکې شرط ایښی دی چې خالي دو بند راته یو نظم ویمه چې خالی دی راته کور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي خالی دی راته کور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي لالا په نیمه نیمه شپه مې ورته ډېر جړلي د مور د مرګ په حادثه مې ورته ډېر جړلي ما ورته کړې په قصه مې ورته ډېر جړلي ځمکې ته یې بس وسپاری رور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي الان کې ټول ملګري ما ته پته ده پوخ یقین در باندې ساتم چې د مور او پلار سره به مینه کوئ خو د مور او پلار په مینه کې جنت دی نو الله دې وکړي چې د چا مور ژوندی وي نو الله دې ژوندی لري که د چا مړی الله دې وبخي د مور په حقله درته یو ورکوټی نظم ویم بیا به درنه اجازت غواړم چې د دعاګانو یو سیله وه چې زما نه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه د دعاګانو یو سیله وه چې زما نه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه مور پلار مې ویل په زنکدن کې ستا نامه اخیسته د اخرۍ سلګۍ یې والې د ارمانه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه خور مې ویل لالا اسمان ته به یې سترګې کړلې قسم دې ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه یې زما مور مړه ده
ما پرېږده و دیدن له ځم کپیل ویل لاړ شه خو ویزه دې ګورئ خانه لاړه یارانو ویل زمیره چغې خوب کې ولې وخې زمیره چغه دې د خولې نه تر اسمانه لاړه دا چې ښکلې نه ده عینې له ځینو څه لځي دا چې ښکلې نه ده عینې له ځینو څه لځي زړه مې د سینې نه دی کوڅې لځي نو څه لځي او دلته کې چې راشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کعبې لځي توبې لځي نو څه لځي مړې کې په خپله د تپوس یې ته څوک نشته دی بیا ورله سحر له جنازې لځي نو څه لځي او نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې لځي نو څه لځي نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې لځي نو څه لځي او ټیک تر دې تره دی خو زما ورسره نه لګي دا ورکره هره میاشت کې شپې لځي نو څه لځي مور یې پلار ته وویل په دې کشر لور شکي یمه دا چې ضمیر وینې دروازې لځي نو څه لځي یو درې شعره در سره په ترنم کې وایم ټیک ده بیا به درنه اجازه تلمه ټیم وشو ډېر چې یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي او چا د یوربو په خاورو لګو ژوند یې وکړو خاورو لګو ژوند یې وکړو څوک بد قسمته د جانان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي او سن پرستا دی والله چې زه ښه خبر یم سن پرستا دی والله چې زه ښه خبر یم سواتیان چې راشي نو خپل ځان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي